د موبایل نه که تصویران ویډیوګان ډیلیټ شي دا به موږ واپسې خپل لاس ته څنګه راولو لکه زموږ سره چې په ګیلري کې کم تصویرانې ویډیوګانې دا زموږ نه ډیلیټ شي دا موږ واپسې خپل لاس ته راوستی شو که نه شو او تاسو به اکثر د ځینې کسان نه اورېدلي زموږ نه به یې هم اورېدلي چې ستاسو دغه ډیټا چې دا ریکور کیدی شي لکه موږ وایو دغه ډیټا چې دا ریکور کیدی شي که تاسو ډیلیټ کوئ خو داسې چې د سیستم شته چې د هغه سیستم په تر باندې دا واپسې چې دی دا ریکور کیدی شي نو ځینې کسانو نه ډیلیټ شوي هغه چې موږ دغه تصویران ویډیوګان چې دي دا څنګه ریکور کړو نو ځینې خو داسې چې موږ ډیلیټ کړو نو په دې کې خپل فایل پروت وي خپل فایل به دې کې پروت وي نو دېرش ورځو پورې هغه فایل چې دی هغه پروت وي د هغې په تر باندې خو ډایرکټ چې دی دا تاسو واپسې راوستی شئ بل لا په دې کې خپل نور فایلونه هم پراته وي که تاسو د هغې فایل نه ډیلیټ کوئ نو اکثر زمونږ د واتساپ دغه چې دي تصویرانې یا ویډیوګانې هغه موږ د ګیلري نه هم ډیلیټ کړو خو چې کله موږ د واتساپ میسیجونه ور سره دوباره ریکور کوو نو د هغې په تر باندې هغه زموږ ګیلري ته چې دی دوباره راتلی شي ځکه هغه داسې فایل چې په هغه فایل کې دغه تصویران ویډیوګان چې دي دا پراته او د هغې په تر باندې ریکور کېږي نو د هغې لپاره چې موږ د پلی سټور نه هر یو اپلیکیشن د ډیټا ریکور کېدو را دغه کړو نو هغه تصویران او ویډیوګان چې دي دا راشي خو ځینې زموږ د ګیلري نه چې دی مکمل ختم شي نو هغه تصویران چې دي دا نه راځي او په هغې اپلیکیشن کې تاسو ته دا لیکلي که تاسو خپل موبایل روټ کړی نو بیا چې دی دا کار کوي که روټ کړی نه نو دا تاسو له ډیټا چې دا نشي راوستلی نو موږ خو د دغه دپاره خپل موبایل چې دی دا نشو روټ کولی ځکه چې روټ کړو د موبایل سیکورټي چې دا ختمه شوه مکمل هر سره چې دا ختم شو دا خو هغه سړی کوي لکه اوس موږ ویډیو جوړو د دې لپاره موږ یو موبایل دی هغه یې روټ کړی تاسو ته پرې خالي د دروغو طریقې ښه چې موږ خپله ډیټا چې دا ریکور کړو خو تاسو ته دا ونه وایو چې موږ خپل موبایل چې دی دا روټ کړی دی نو په هغې کې بیا هر قسم اپلیکیشن چې دی دا کار کوي اکثر ځینې کسان دا گیمونه پې کوي او د هغې قسمه قسم څیزونه دي چې هغه به دې موبایل کې ساتي خو سیکورټي چې ده هغه د موبایل ختم شي نو د هغې لپاره ځینې کسان روټ کوي بل لا چې دغه ډیټا تاسو ریکور کوئ نو د دې دپاره بیا په پیسو باندې اپسونه په پیسو باندې دغه شانتې سافټویر دا څیزونه چې دي دا میلاویږي نو هغې په تر باندې چې دی دا بیا ریکور کیږي او په غیر پیسو نه چې دا کوم اپلیکیشن پراته دي نو هغه به تاسو له ډیټا ریکور کوي خو څنګه مې درته وویل چې ستاسو په واتساپ کې کم تصویران تاسو ته ختم کړي یا یو دغه شانتې د هغې نه ویډیوګانې ختم کړي یا صحیح او هغه تاسو د ګیلري نه هم ختم کوي خو هغه به دننه هلته په فایلونو کې پراته نو تاسو له هغه ډیټا ریکور کړي او کومه چې تاسو د ګیلري نه مکمل ختم کړي په ګیلري کې پراته او تاسو هغه کمپایل چې دی د 30 ورځو پورې پراته تصویرات او د هغې نه هم تاسو ختم کوي هغه ډیټا چې د هغه تاله دا بیا واپسې نشي راوستلی د هغې لپاره به دغه څیزونه چې دي دا به تاسو په پیسو باندې هلی او په هغې باندې موږ په خپله ټرای چې دا نه ده کړي د دې نه مخکې به ریکور کېدل اوس چې دی هغه ریکور کېده چې دي دا نه کېږي لکه زړه ډیټا چې دا هغه نه ریکور کېږي د کمپیوټر په تر باندې چې دی هغه څیزونه به هلی نو د هغې په تر باندې تاسو چې دی ریکور کولی شئ خو روپۍ چې دی دا به لګي نو که ضروري نه نو بیا څه ضرورت نشته نوي ډیټا چې د هغه به ځان له جوړه کوي او که ضروري نو بیا به د هغې لپاره هغه څیزونه هلی او د هغې په تر باندې ریکور کولی شئ او په فری باندې دغه څیزونه چې دي دا نه ریکور کېږي